د ولسي تړون پروګرام لمخې د ننګرهار په اتو ولسوالۍ او چپرهار خوګیاڼي دور بابا درې نور سره رود غنی خیل کامی او کوس کونړ ولسوالۍ کې ټوټال 304 اتیا پروژې پلي کیږي چې لمخې 290 د تطبیق په حال کې دي. همدارز ویل کیږي چې جلال آباد ښار کې درې ناحیې د دغه پروګرام تر پوښښ لاندې دي چې لمخې 15 پروژې بشپړې شوي او 102 د تطبیق په حال کې دي. ویل کیږي د یاد پروګرام لمخې به په دغه ولایت کې 290 ته نوي ودانۍ او په یو شمېر ولسوالیو کې به تخریب شوي 68 مسجدونه هم بیا له سره ورغول شي. چارواکي وایي د یاد پروګرام له مخې به د پوهنې، روغتیا او نورو برخو کې ګڼې پروژې پلي شي چې په یادو برخو کې به ولسونو ته ګڼې اسانتیاوې برابرې شي. چارواکي د ولسي تړون د پروګرام د پلي کېدا عمده موخه ښارونو، کلو او بانډیو کې د فقر او بېوزلۍ د کچې راټیټول او بېروزګاره وګړو ته د کار زمینې برابرول بولي. اینجا شدگان داخلی مهاجرین هم تحت پوشاقات قرار میگیرند. یک هدف اساسی برنامه کاهش فقر است. ما چگونه میتونیم در سالهای بعدی فقر کاهش بدهیم از طریق ارزی خدمات، از طریق خودکفایی روستاها و شهرها، بلند بردن عواید از بلند بردن عواید شهری. دو ساعت مکاتب په ننګرهار کې شروع کیږي. لکه چې کوم اخري معلومات زه لرم، د یو سلیدو مکاتبو هغه پیسې انتقال شوي دي او شوراګانې چې کوم جوړ شوي دي، یعنې هغې په جوړولو کې برخه لري. همدارنګه تقریبا 68 جوماتونه چې د شلوار په سیمه کې او د کور په ولسوالۍ کې د جګړو له امله تخریب شوي وو یا سلامونه ترسوي وو، هغه بېرته جوړېږي. په همدې حال کې ولسونه یاد پروګرام ګټور بولي، خو نیوکه کوي چې د یاد پروګرام د پلي کوونکو له لورې متوازن انکشاف ته پام نه کیږي او بېلابېلو سیمو کې په ناانډوله شکل کارونه ترسره کوي. هم د تعلیم په برخه کې، هم د صحت په برخه کې، هم د زراعت په برخه کې، هم د چاپیریال په برخه کې. دغه کې مونږ تقاضا ده چې دغلته نورم لږ کار وشي. اوسه پورې داسې شیان چې دوی وعدې کوي، زما په فکر سره چې په لنډو الفاظو ووایي، هغه نه کار نه ده شوی، نه توازن داسې ساتل شوی ده چې هغه ولسوالي چې ټول افغانان دي او ټول حق لري مساوي حالاتو باندې. د کلیو او پراختیا وزارت د ولسي تړون د پروګرام عملیاتي رئیس مختار غفارزوی د متوازن انکشاف د نشتون خبره نه مني او زیاتوي چې د اولیتونو په نظر کې نیولو سره د ولس په خوښه دوی خپل پروګرامونه پلي کوي. د کاري پروژه ده چې د مکاتبو تر څنګ د حفظ و مراقبت او کارموندنې پروژه هم لرو، د کاسا زر د برق پروژه، او د دې تر څنګ موږ د کوچیانو د انکشافي پروژه هم په ننګرهار ولایت کې فعلا د تطبیق تر کار لاندې ده. د یادونې وړ ده د ولسي تړون پروګرام له مخې په کلیو، بانډو او ناحیو کې ولسي شوراګانې هم جوړیږي چې په یادو پروژو کې برخه واخلي او پروژو پلي کوونکو ته خپل اولیتونه ور په ګوته کړي. سباون ساحل، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.